رحمان رحیم السلام علیکم دوستان امید لرم تاسو پرو جوړو خوشاله وي او ژوند په مزه کې دوستان علیشاہ 07 پلار داؤد شاه په تبلیغ باندې تلو اراده کړی ده الله پاک دې هغه اراده قبول کړي دوستانو که تاسو دې خبر باندې ځان خبر غواړئ مونږ چینل مقدس سبسکرایب کړئ ډلې نه چند سوې تاکي مونږ راتلونکي معلوماتي ویډیو تاسو ته اسانه سم ملاو شي دوستانو علیشاہ 07 هر څوک پیژني سونیا شاه هر څوک پیژني چې ډیره زیاته بدنامه ده د وطن باندې د دنیا باندې او ډیرې زیاتې سپکې او بدې رټې به ویل او کنځلې به کولې فحاشانه خبرې به کولې دوستانو هغې ته الله پاک هغې خاوند ته هدایت ورکړو مونږ به دا دعا کوو چې الله پاک دې سونیا شاه اور علیشاہ 07 ته هدایت ورکړي چې دوی هم په الله په لارې باندې اوځي ولې چې داؤد شاه ته الله پاک هدایت لاره وښودله صراط مستقیم یې ورته وښودلو هغه دا اراده وکړه چې هغه په الله په لارې باندې اوځي الله پاک نوم په دې دنیا باندې خور کړي اور مونږ به دې سسټم کې دا چې دغه کومې لارې باندې وتلې دي مونږ به دا کریټیسایز کوو نه چې دغه تیرې دنیا کې څه کړي تیرې زندګۍ کې دغه څه کړي د چې کوم تیر شو هغه ایر شو مخکې چې دا کوم کار کوي مونږ به هغې کې دا سپورټ کوو چې الله پاک دغه ته د هدایت لاره ټول عمر دپاره اور الله پاک دې دغه توبه قبول کړي اور الله پاک دې دغه هغه وخت قبول کړي چې دا کوم وخت کې چې دا الله پاک په نوم باندې الله پاک په نامې باندې چې دې کور نه وتلې دوستانو که مونږ ویډیو مخ خوښه وي نو کومنټ سیکشن کې خپل رائے اظهار ضرور وکړي. وسلام.